الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ده القرآن الكريم بدي مبارك درسنك منګه په سورۃ الرعد کې لیکو ډیر لسم سي پر کې سورۃ الرعد او سورۃ الرعد کې منګه د الله سبحانه و تعالی په توفیق سره سلی رښتوب نمبر آیت ته رسیدلو. په دې اخرنی آیتونو کې الله سبحانه و تعالی دا غو چتو مؤمنانو صفات بیان کړو چې هغه ته به جنت ملاویږي، جنات عدن يدخلونها. صفات دا غو مؤمنانو چې هغه د الله خبرې قبولواله کړي، د الله خبرې منلې، دا غوی صفات بیان شوي. په مقابل د دوی کې اگر خلق دی چې غوی د الله خبره نه ده منلې، انجام د غوی بد انجام دی. نو اوس به صفات د غوی بیانوي، او دا د الله سبحانه و تعالی طریقه ده. د قرآن کریم چې وګوري نو په جنت پسې د جهنم تذکره کوي، او په جهنم پسې اکثر د جنت تذکره راځي. په جنتیانو پسې د جهنمیانو، جهنمیانو پسې جنتیانو. چې ستا ذهن کې دا خبره یي چې د الله نه به یریږي، د الله نه به امید ساتي. جنت هم شتي امید ساته، خو جهنم هم شتي د الله نه یریږم. دا جنتیان دي، دی صفات دي، دا به ځان کې راوله جنت ته به لاړ شي. دا خو دا جهنمیان دي، دا صفات هم یاد ساته چې ځان ته لرې ساتي. نو داغین بعد الله سبحانه وتعالی وی د سریشتون نمبر آیت نه بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم والذین ینقضون عهد الله من بعد میثاقه او هغه کسان چې ماتې لوز د الله ورستو د مضبوط والی داغینا. ګوره د مؤمنانو په صفت کې دا ذکر شو جنتیانو، الذین یوفون بعهد الله، هغوی هغه لوزونه پوره کوي کوم لوزونه چې الله سره کړی دي. او دوی څه کوي؟ دوی هغه لوزونه ماتوي. بل دا چې دا هم د دوی صفت دی، لوزونه چې د مخلوق سره کوي هغه هم ماتوي. د الله په نوم به لوزو کې به مات کی، او د الله سره چې کوم لوزونه کړي دي چې الله ستا بندگی به کوو او ستا په دین باندې به روان یو، هغه لوزونه مات کړي دي. ويقطعون ما امر الله به ان يوصل، او پرې کوي هغه حکم چې کړی دی الله، یا او پرې کوي هغه چې حکم کړی دی الله پاغي سره چې یو ځای دې کړی شي. هغه څه پرې کوي چې الله حکم کړی دی چې دا دې یو ځای کړی شي. څه مراد دی دی نه رښتې ماتوي. دګدنه دا خبر راغلی چې رښتې ماتوي، یوه رښتې نه ساتي، صله رحم نه ساتي. دویمه دا چې الله په کتابونو باندې ایمان نه راوړي، د الله د دین احکام نه مني. یا ټولې خبرې به ګیده نه راشي. د الله احکام نه مني، د الله اوامر نه مني. الله چې له څه نه منع کړې ده، د هغې نه ځان نه منع کوي. ویفسدون فی الارض، او فساد کوي په ځمکه کې. دی بل صفت په ځمکه کې فساد کول. په ځمکه کې فساد کول دا د بې دینه خلکو کار دی. هر چې مؤمنان دي نو دا غوینه په ځمکه کې خیر خوریږي.
فساد چرته غوی په ځمکه کې نه کوي، هغه څه کوي چې د هغې نه انسانانو ته هم فایده وي، د نور مخلوق ته هم فایده وي، صرف انسانانو ته نه وي، په مؤمن کې خیر پروت وي، په مؤمن کې برکت وي. ځکه یو دعا دا ده چې الله ما برکتي وګرځوه، اللهم اجعلني مبارکا. برکتي څه ته وایي چې یو سړی چې ما برکتي وایي، مطلب چې نه زمان هر چا ته خیر ورسي، کوم ځای ته ځم چې هلته زما د لاس نه خیر ورسي، زما د ژبې نه خیر ورسي، زما د مال نه خلکو ته خیر ورسي، زما د منصب نه، زما د مقام نه، د دې نه خلکو ته خیر ورسي. دا مؤمن دی، مؤمن کې خیر پروت دی. ځکه حدیث کې راځي چې المسلمو من سلم المسلمون من لسانه ويده. مسلمان هغه دی چې د هغه د لاس نه او د ژبې نه نور مسلمانانو ته خیر ورسي، شر ترې نه رسي. نور مؤمنان، نور مسلمانان د هغوی نه په سلامتیا کې. دا مسلمان دی، دا مؤمن دی. یو حدیث کې راځي وي مؤمن هغه دی چې خلک یې امانتګر وګڼي په خپلو مالونو باندې، په خپلو عزتونو باندې. یعنی د امانتګرۍ صفت پکې پروت دی په مؤمن کې. خلک پرې مطمئن وي چې دا سړی زموږ مال نه خوري، دا سړی زموږ عزت نه خرابوي، دا سړی زموږ بې عزتي نه کوي، دا سړی موږ ته نقصان نه رارسوي. نو دا حاصل د خبرې دا دی چې مؤمن کې خیر پروت دی. مؤمن کې صحیح خیر پروت دی، دی په ځمکه کې فساد نه کوي. انجام د دې خلکو اولئك لهم اللعنة، دا كسان دوئي لر لعنة. لعنة ستوي الطرد والإبعاد عن رحمة الله. دا الله دا رحمتنا لري كده، يعني داخلك الله دا قبل رحمتنا لري كده. ولهم سوء الدار، او دوئي لر بد كور دي. دا بد کور څه شی دی؟ دا جهنم دی. وبئس المصير، قرآن کې ځای په ځای الله دا خبره کړې ده. وبئس المصير، یعنی بد ځای د ورتګ دی دغه جهنم. الله دې موږ ټول ساتي. و زړه کې یو سوال راځي چې د کافرانو دومره بد انجام دی په آخرت کې، نو په دنیا کې ولې دی بعضو ته چې وګورې سم مال دی ورسره او دنیا بی پراخه ده، اوس د بعضو زړه ته دا سوال لاتلی شي. د بعضو دا مطلب دی چې کم سړی د الله د دین سره دشمني کوي، یو بس په ده دی به د لوږې نه مري. دی نه دی پوه په دې خبره باندې چې دا مال پراخه کېده دم د الله د طرف نه یو امتحان دی. او قرآن کې الله سبحانه وتعالی دا خبره ذکر کړې ده چې زه چې د دوی له وخت ورکوم، موقع ورکوم، دا مال ولا زیاتوم، هر څه ولا ډېروم، دا هم یو امتحان دی. پرېږده چې دوی به د کفر کې ښه نه ننوځي. دغه شان که مؤمن باندې مالداري راځي چې پته د ایمان ولګي، که مؤمن باندې غریبي راځي چې پته د ایمان ولګي، چېرته به په غریبۍ او په مالداري باندې فیصله دي سې نه کوي چې دا سړی دیندار او دا بېدینه. زمون خلک خدا وی چې الله ولا مال ورکی بس دا سړی سره دا دیندار دی، بس الله پر رحم کړی دی، بس عمل به وي د الله خوښ شوی. او چې غریب ویني وي پوهنشي څه ګناه به یې کړي چې الله دومره غریب کړی. نو غریبی او مالداری دا دواړه د الله د طرف نه امتحان دی. یو سړی غریب دی، الله د ایمان راښکاره کوي چې اې دې به دعوه کې رښتینی دی که نه. یو سړی الله مالداره کړی هم چې پته یې ولګي چې مالدارۍ کې دی د الله بندګي کوي او که نه. نو که اوس څوک دا سوال وکړي چې کافران په آخرت کې جهنمیان دي، دنیا کې ولې دا دومره پراخه رزقونه ورته ملاوي؟ جواب د هغې دا دی، الله یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر. الله پر خیر رزق چال رچی او غواړي او کمی. دا خو د الله مرضي ده.
چاله پر آخر رزق ورکی چاله کم ورکی و هر طرف امتحان دستن چی مو وفرحوا بالحياة الدنيا او خوشال دي دوی پا جون دنیاوی دا دا کافرانو صفت تا گوره یاد که دا خبره مؤمن دا دنیا پا جون نخوشالی مؤمن طول انتظار دا آخرت تا جون که او هرچی کافران دی ناغوز رسیب دا دنیا دا نور خوششتیم نه حدیث کی رازی کنه چی دنیا دا مؤمن جیل ده او دا کافر سره دا کافر جنت ده نو دا اگه سر دا قیو دنیا دا بس اگه تا خوشحال اگه تا ناست چی بس دا دنیا ما تا ملوش و ما تا حرس ملوش نو باز اگه کمزور ایمانونو والا اگوی کم دا صفت شدی چی صرف دا دنیا حرس گرنی بس سحر نما خواهم پوری چی ما تا صرف دنیا ملوش و فرحو بالحیات الدنیا نو دا صفت بدا زند لرساتی وما الحیات الدنیا الا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع أو ندي جوان دنيوي بمقابل داخرتك مگر لغا فايدة الدنيا جوان داخرت جوان بمقابلك إيه سمنا ما مولي دا فايدة أو وقتي طور سامان ده بس ختمي دونك لكن سنك الله تا قرآن کریم پا بلچی که وی قل متاع الدنیا قلیل او اے پیغمبر دی خلکو تا چی دنیا نا فائدہ غستر لگ وقت پوری دا والآخرت خیر لمن اتقا او آخرت بیڈیر غوری دا مؤمنان و بپار سورة الاعلا کسی دی بل تؤثرون الحیات الدنیا تاسو غروال ورکوی دا دنیا جونتا والآخرت خیر و ابقا او دا آخرت جون غور جون دے او امیشہ پاتی کی دن کے جون دے حدیث کی رجی بسی مسلم کی دا حدیث تکور دی دو گوک کی دے مد دنیا فی الآخرة الا کما یجعل احدکم اصبعه هذه فی اليم فلینظر بیم ترجع وی دا دنیا مثال دا آخرت پا مقابلے کی دیسی دے لکه یو سڑه چی پا دریاب که دا خپل گوتا ورکوزه که دستی او بی روخه جی پیغمبر وی دی گوتی تیو گوری سه رواغستو دی دریاب نه نو دا دی چی دا گوتا پا دی وبو که اوال ورو چه تکنه دا دنیا و او دا دریاب چی پاتیشو دا خیرت تی توم را گرد جون دا او گرد جون بسنگه نی چی اگه امیشه پاتی که دون که جون دی امیشه جون دی بیا نو دوی کافران او جهنمیان خوشحاله شوی دی پا آنگا جون بندی چی آگا داخرت پا مقابله کی داخرت پا مقابله کی ایش شه نره اللہ دی منطولو تا آخرت نصیب کی او دنیا دا فتنی نره اللہ سبحانه وتعالی من پا آمن و آمان کی ساتی پا دیر مستی کی چی برایلو او دی دنیا پا دی خوشحالو کی آخرت با تیرو ایمان بین نرولو پا اللہ بندی نہ پا قرآن باندی نہ پا پیغمبر باندی نو بے دا خبری شروع کرو دا پیغمبر منگتا نخی ولی نروڑی دے دا کار ولی نکی دے دا کار ولی نکی اللہ وی طور تو ہے چی بس دا گمراہی او ہدایت دا اللہ پلاس کی دے وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ اویا کسان چی کفر کڑے دے ولی نشی نازلے دے پد باندی آیت من ربی یو معجزہ دا طرف درب ددنا ولی معجزین روڑی دے خانو که معجزی روڑی بے ایمان روڑی سے بیام نروڑی دا زدیان و عنادیان نو ذکر اللہ دا خبر بکی چی ہدایت و گمرائی دا اللہ پلاس کی دے لیکن چی دیرو دا نخیلی دری دے انہی دا منہ دے گھٹی گھٹی نخی اللہ دوی طرح کار کردی جی خطیر شیوی قومن و خوال اللہ اگر کسی زیب پزی زکر شیوی دی اللہ قسم و قسم نخی رخ کار کردی زمان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پلاس پن اللہ دیر معجزی رخ کار کردی ولی دوی منی دی انی دی منی دی وی کتر اشتی نینو دا نور دا سپومی دو ٹکڑی اختربت الساعة وانشق القمر
الله کسمومی دو ټوکړې کړې چې سمومی دو ټوکړې شو او دوی په خپل سترګو ولیدا ویره دې زورور جادوګر دې جادو اسمان ته مرش به مولا من لا خبر قل ان الله يضل من يشاء ويقينا لا گمرا كي چال رچي وغواړي ويهدي اليه من اناب او هدايت كي اغچاتا چي ورگرزي الله تا دوی ته خو هدايت نشي کړي ځکه چې دوی چې دا معجزې غواړي دا خو دوی زد او عناد د دوی چې الله ته ورګرځي خو نه بله فایده دي زنده راووته چې هدایت ګوره چاته نه نصیب کېږي هغه چاته نصیب کېږي چې الله یې وغواړي او هغه چاته نصیب کېږي چې الله ته رجوع کوي الله ته ورګرځي الله ته واپس کېدونکی هغه ته هدایت نصیب کېږي دې بو سره چې کله خبرې کوي که نه لکه ریموٹ بیر اگستی دی ڈیش سندری باڑی رالی پیلمونو باڑی رالی تا دو بیر دعا کھو چا اللہ مولا ہدایت راکی سگریٹ بے پکھلے کی اخو دی لگیا بے تو بیسی ویر بس دعا کھو انو بے کمزوری ہو چا اللہ ہدایت راکی سہر مقامی مختب لیٹ نیو رئی او دعا کھو چا اللہ مولا سر راکی ہدایت راکی نا ہدایت با اللہ ترالی در کچی تا اللہ تا واپشی تا رجوع کا تا خود گناونا پریده که نه تا خود هدایت اسباب ولتاو اللہ دل هدایت ترکی پا دی خود کار نکی چی خفا بخفی بانده واد چواو زجی هدایت غواده ما هدایت غواده هدایت اسباب ولتاو کل ترا ملگری را گلی دی دا مسافر را گلی دی سر گتلو دا پار رزق دا گتلو دا پار نو دا رزق تا پا ملک کوری دا اللہ نگواده نو دا بتا دا جواب کوی رزق خو اللہ را کی خو اسباب بلتای درشان هدایت اللہ ورکی خدای ده پر اسباب دی تب گناہون پری دی تب دعاگانی گواری تب اللہ تا رجوع کے تب خیمان کی پر دی گناہونو باندی اللہ دل توبہ قبلی کن اللہ دل بے هدایت ترکی تا گور الذین آمنو اغ کسان چی ایمانی را وڑے دے گورا دا کم کسان چی اللہ تا ورگرزی واپس کی گی دا آگا کسان دی چی پا اللہ ایمان را وڑے دی دا اللہ طرف تا رجوع کون کو صفت تے بلو آور یو خود اخلک اللہ تا رجوع کی گن بل صفت دا دے اللذین آمنو دا آگا کسان دی چی ایمانی را وڑے دی ذکر خود اللہ تا رجوع کی نو بل سا وتطمئن قلوبهم بذكر الله أو مطمئن كي جزرنا ددوي بذكر الله سرا ددي وچتو مؤمنان وزرنا أغا مطمئن كي بذكر الله سرا الله پا يدولو سرا زرت سكون ملاوي دلتا ذكرنا مراد يودا چي اللہ یادول شو دغشان پا دی که دن دا قرآن کریم تلاوت امرائی چی دوی دا قرآن کریم تلاوت واوری دا اللہ یادول دیگنه نزلت سکون ورسی دغشان باز علماء دا ذکر کردی وی دوی تا چی کل دلیل پیش کردی دا قرآن و دا حدیث نا نزلت سی مطمئن شی قرآن و حدیث داد اللہ یادول دی کنا یو سڑا چی پا قرآن بندی عمل کی خود اللہ دیاری نیکی یو سڑا چی پا حدیث بندی عمل کی دچا دیاری نیکی داد اللہ دیاری نیکی داد اللہ یادول شو کنا داد مؤمن شانده چی رد زرد تسلی اگر پا سسر ملاوی گی پا قرآن و پا حدیث سر داد اللہ پا یادول سر پا ذکر و اذکار سر داد قرآن کریم پا تلاوت سر پا دلائلو کم چونکن چنانچه پا دیمان ازران مطمئن کی بعض مولیانو دا مسئلہ دوم را آسانہ کردی دا چکلت دیر مسئلہ تا پوچھو که وی کتابونو دا مسئلہ راغستی دا جواب داری کتابونو مسئلہ راغستی پا دی ازران کل مطمئن کی کتابونو راغستی کتابونو خودی دا خبری راغستی دی بعضوی بزرگانو دا ویلی
بازوی مشران هم ویلی دی بازوی زمانگا اکابرین ویلی دی دست دلائل کلی دا مؤمن زر مطمئن کی گی بس باندی قرآن و با حدیث باندی الَّذِينَ آمَنُوا وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللَّهِ ألا بذكر الله تطمئن القلوب خبردار بذكر الله سرى مطمئن كي جزرنا الله بيدول سلزلة سكون ملاوي لو أزيها خبر شرط تجربوك كلا لما نغم ديرشي مسليد تديرشي راشي جمعات يدور كاتا منزو كي بيقول رزلتي دي ذكرو كي بيدي زلتا قول قرآن روالة تلاوتو كي بيدي زلتا قول ونان سبا خلي رو خلقو دا طريقة بريخو دي مصيبتون وغمون ودلير شنو دي بدنیا بس خزور ولا گئ مخلوقاتو بس من دي شورو كي زلتا بس سکون دا کم زينة ملاوش اكثر خلق نان سبا فدي مساپرو كي ديس كي سن رازي لیوني كي لیونيش نن نن بخبول استرگو می پاس پتال کی پختن وریو ملگرو راوستو لیونشیو دیسی لیونشیو جانی دیزمو کو را چو آگوی مضبوط نیوالیو تلیو دا دی درجی تا سڑے اکثر کل رسی چی کل دی پا قرآن بانی نمطمئن کی موز او دست نیشتی ذکر آسکار نیشتی دینداری نیشتی درس نیشتی دا علماء سر ناس نیشتی خو مسئلی دیری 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 ولی دا انگریزانو پا ملکونو که پانسی دا طول و نزیت استعمالی چی خبری که وزانی پانسی کرده چی خبری که وزانی پانسی کرده چی خبری که خودکشی کرده بزانی دز کرده زهر و گولی خورده ولی زکر چی دا گوی سر سلار نیشتی چی بایبان از رمو تو مین کی خو چی کم سلی دا دین سر رابطه لکه استا غمون دیر زیاد چی ترالی درس کی که ناستی دلله و خبر دی واره دی پیغمبری و حدیث دی واره زلی دی مطمئنشو و صرف دا نن چی دا ایت کم ملگر ہوا واره دو چی اللہ پا ذکر سا زلی مطمئن کی دوی تا کدیری مسئلی اگو تا اللہ پا توفیق سر آبا تا کم اخکارش زلی تا بسکون ملوش خو چی دا درس نیشتی موز نیشتی عبادت نیشتی ذکر و اسکار اسم نیشتی اخیر انجام دا کلی سلی دیونیش طول روز بدا سوچو نکه دا سنگه دا قرزه ولی دا غریبی ولی دا کار ولی دا بیماری ولی دا قرزه ولی دا کار ولی دا غریبی ولی دا تیر جی پا عرش منی و رب دیده عرش آقا حل کئی کنه آقا سر رابی تکول واری آقا تزان نیجدی کول واری کچر تا دا سوچو نوی نبیه سوک لیونه کی گی نه بلکه دیر بلا تمام دیسی او خواهی و منگلی دلی دو تاس و منگلی دلی چی دا غریبی دا غربت دا مسلون دک جون بی او خوشحال بی چی تا پوستو که لکه سنگه بس مسکیشی و الحمدللہ دا اللہ پا نعمتونی که ویڈو بیا ما دا اگر خلق دی چی پوشیوی دی پا دی خبر مندی چی اللہ پا ذکر سر زرم مطمئن کی گی پا دین سر زرت سکون ملاوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آنی چی بسخت رالا بلال تا بسیوی بلالوی ازانو کا چی لامونزو کو چی زرتم سکون ملاوشی یو حدیث که داری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوئی وی زمان دسترگو یخوالی اگر پا منزکی دی مون سیو کم سترگی می یخیش سلم ایک بارام شوئی نو چی وسیو سلی بیدی نی در طولی مسئلی و تیو بیدی نی خب یا پا دی دا پاس لطپی و غزلی ہوری دلی و نکی گی نا زرب دیسی سندری و لگی وی سندر و سرو دی سرو دا دا غم لگ کمی گی دا تپوس رغم کمی گی تا چاوی لی چی تپی و غزل واو رو ستا زلط با سکون ملوش اگه سر و غمون خدی ری دا خودکشانی چی دا قلق کئی او دا زن چی وجنی دام دقی که وجنی دی غزل و تپو دلا سر وجنی زگی چی پسندر کسی پا غزل و تپکی کترانلی زن بمرکو او تبا می دیدن لراو رسی و کراو نرسی او تا برایشی پا مخبا می کپن پروتی او کپن برا نوالا و کواب نده او دا طول قسی دیو آخر که دک عملی کئی کنه عمل با پینا کئی بیا عملی کئی بیا زیر خلنی ولی مل پروتی دا طول طریقه دک ازین ازدکی او سیو سڑه سندر و تپوت ناست غم کمی او یو سڑه قرآن وری گورا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب دا اللہ پا دی ذکر کی
یو نشنا سکون پروت ته رب الكعبه تجربه یې کړې چې کله دې غم ډېر شي ځان ته د قرآن تلاوت ولګوبه وګوره ته نو چې سړی ټپي شي او غزلی شي او بېدیني شي او غمونه او سوچونه شي او له پاسه به د سګرټ نه لوګې هم وباسي نو دې نه به اخر څه شی جوړېږي ته څه وایې دې ته به سکون ملو شي هېڅ سکون نشته مصیبت په مصیبت کې غم په غم کې هر څه ورته ښه ډېر شو نو دا دغه اوچتو مؤمنانو صفت دی الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم أغكسان چه إيمان رول ده وعملون كينيك خوشال داغوي لرا وحسن مآب أو خيستان جام ده الطوبى يوم أنا ده چه خوشالي داغوي ده پار مؤمنان ده پار خوشالي با دنیا كم ده او خوشحالی با آخرت کیم ده پا دی دین که دوم را خوشحالی را گرنه زیتا اوستا سویم کل نا کل پا انسان بانی دست ایمانی کیفیت راشی چی لاز رسم توپون ہوئی پا دی سینه که دوم را خوشحالی اوزی که باز سلف و ندا نکل لی وی که چرت دی باچهانو تا پتا ولگی ده چرا منگ پا کم خوشحالو کیو و پا کم نعمتونو کیو نو زمانگ سر با جگڑو کی دا خوشحالی برا نوائلی خوشحالی یعنی گره پا بچهی کی نیشتی گره خوشحالی یعنی پا دیر مال کی نیشتی زده سی کسان پی جنم پا قبل پی جنم چی اگو سر پا کروڑاو ریالون دیو سر روپایی نه ریالون اگوی هر اشپا ده تینشن گولی چی نی خوری نجوانی نتیری گی ده تینشن ده ختمی دو گولی اگوی خوری ده دکی دو ده پار اگوی جده گولی خوری ده خوشحالی ده پر اگوی گولی خورده سه جوان شو چه او سرده ده پا دوم رو دنیا کی گولی پا دوم رو دنیا کی او دوم هر سده او سرده او ده ده گولی استعمالی ده خوشحالی دو ده پر راج شده دیندار و خلق و حالات وینا غریب غریب سرده ویس با او سرده او دوم رو ده خوشحالی و جون بیج تا پوسی مکا نو خوشحالی ده ده مؤمنانو ده پر پا دنیا کیم او خوشحالی ده پا آخرت کیم تو با یو دام بازو مفسرین ذکر کردی چه ده پا جنت کی ونه ده جنت ونه تی مراد ده چه اللہ با دویل پا جنت کی ونی ورکه او ده جنت گوره ناشنا ونی دی حدیث کی سر ازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی جنت کی چی کم ونه ده دی پا سوری کی چی یو سڑی چی پا تیز سورلی بانی سوری و روانی کنه نو سل کاله که ده سوری نیشی پورا کوله سل کاله که دسی گٹ گٹی ونی دسی ناشنا ونی در دی مومنان ده پار دی وسلّى سبحانه وتعالى پیغمبر د نبوت تصدیق د پاره د خبره بکئی چې پیغمبر څنګه چې موږ مخکستان ډیر پیغمبران را لګیلی دي نو دا شان موږ تم لګلې د سناشنا پیغمبر خو نه چې خلک ته انکار کوي سوالی نه پیغمبر خو نه دي كذلك ارسلناك في امه درشان لگلی منتب دیسی امت کی قد خلت من قبلها امم چی تیر شوی دی مخی دا دین امتنا دس اولین امت خونه دی چی اللہ و تا پیغمبر را لگلی دی مخی امتنا تیر شوی دی او اللہ و تا پیغمبران لگلی دی قد پیغمبر ولی را گلی دی لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك لديد پارا چی تولولی پا دوی باندی آغا کتاب چی وحی کرد منگ تاتا گرده دا اللہ سمر لوی احسان دی سمر لوی نعمت دی چی پیغمبر راولی گو چی وحی واضح کی و دا مکی مشرکان و مقابله دیسی اکڑا چی انکاری اکو دا اللہ نا اس نے نعمت مقابلہ خلق دیسے کہ چلی اللہ شکر ادا کی دوی دا نعمت مقابلہ دی ظالمانو دیسے اکڑا چلی اللہ نمونکر شو نسوی اللہ وهم یکفرون بالرحمن او دوی انکار کئی دا رحمن دا بندگینا یہ ہو معنی دا چلی دوی دا رحمن ذات دا بندگینا انکار کئی بلا ما نبقى دادا چه او بل تفسير چه دوی انکار كي دا اللا دا رحمان نمنا او صلح حدیبية كي چه كلا صلح لكلا كي دا
او پیغمبر ولي کل بسم الله الرحمن الرحيم نو دوی سوی ویده رحمن و رحیم کو منگ نپیجن من قیو رحمن پیجن و رحمن دی اماما صرف اللہ وی ولی کا نو اگوی انکار پا دو قسم کرده انکار پا دی معنی سر چی دا اللہ دا نومی نمن و رحمن او دویم انکار پا دی معنی سر چی دی رحمن ذات بندگی نکولا دا اگر توحیدی نمنو دا اگر سر پا بندگی کی نور مخلوقی شریک کو دا اگر سر قل هو ربي لا إله إلا هو ويا رب زما دي نشتي أقدار دا بندقي سوا دا غنا عليه توكلت وإليه متاب خاص باغ باندي ما زان سبار لدي أو خاص أغت واپس كي دل دي زما مشركانو بدا خبر كولا ويكدا قرآن حقي نو اے پیغمبرہ چیتا دعوی دا پیغمبری کے دا دی مکین پی دا غرون لری کزا دا اس خبر ہے سوچی نمانی ناگا دا قسم خبری کے وی کدا قرآن حقی نسبیو کا دا مکین پی غرون لری کا دا مڑی پی راجون دیکی چی منگ سر خبریو کی اللہ جواب کئی ولو ان قرآن سیرت به الجبال او کچریوے یو قرآن چی روانی دیشوے پاگی سر غرنا او قطعت بی الارض یا پریکے دیشوے پاگی سر زمکا او کلیم بی الموتا یا خبری کے دیشوے داگی پا سبب دملو سر نو دلتا بکی اس پٹا خبر پرتا دا نو دا قرآن بم دا گشانوے دری دو تفسیرو نا دی یو تفسیر داری بیا بیو کمشتا سو پی پوش مطلب داری دا اللہ دا خبری اللہ چی سمر کتابون نازل کری دی کچر تا پا دی کی یو کتاب دلا سدیسی کی دی چی غرون پی دزمکی نختمی دی او مڑی را جوندی کی دی و باقی سر خبری کی دی نو دی قرآن پا ذریعہ بمشے و تا دونی تا پوسو که چی مخ کی دی شیوی دی جرد دویم تفسیر داری داری او کچر تا دی قرآن دلاسا لکه سنگ چی دویوی دا غرون پی لرکا غرون اللہ ویزا بلرکم دویوی چی دا مڑی پی راجوندی که چی خبری ہوکی زب راجوندی کم خبری بوکی اللہ وی بیامی من نرودی بل اللہ الامر جمیعا بلکہ اللہ لر اختیار دے ٹول افلم یئس الذین آمنو آیا پس نپوی گیا گا کسان چی ایمانی را وڑے دے اللہو یشاء اللہ کچری گختے اللہ لہد الناس جمیعا قام خاہدائت بے کڑے وے طول خلکتا مؤمنانو بدا خبر کولا چی اللہ دی سیو کی چیر دی کافرانو دا مطالبی دی سکی پورے دی کی یعنی مشرکان سوئی غرون دی لری کڑیشی مڑی دی راجون دی کڑیشی یعنی چی اللہ کڑی نو اللہ دیزی کی مومنہ تو تا سمم مخی کی گئی دا اللہ نا تا سمم مخی کی گئی دا چانا دا اللہ نا مم مخی کی گئی اللہ تر دی خلق زرون معلوم دی اللہ تر دی زد و عناد معلوم دی اللہ خو کولیشی جتو لو خلق تہیدیتو کی اللہ دیزی کولیشی خو پا دی که دا اللہ حکمت تے چی اے مؤمنانو تاسو پا در خبر اللہ پورا نہیں رسید دلی دیو معنی دیدی سکی گا افلم یہی اصل لذین آمنو آیا ندی نا امید شیوی دو سپور اللہ مؤمنان ندی نا امید شیوی تو بیاموی چی ارہ اللہ دا مطالبی پورا کڑے حالانکہ دوی حالاتی نہیں دا ہوئی وَلَا يَزَالُ الَّذِينَ كَفَرُوا تُصِيبُهُمْ بِمَا صَنَعُوا اوامیشه بای کافران چی رسیگی با دوی تا پا وجد آگی چی کڑی دی دوی قارعا مصیبت او تحل قریبا من داریم یا بنازلیگی مصیبت نیجدی دا کورنو دا دوی تا
حتى يأتي وعد الله تردي تراشي وعد الله وديك وصل الله سبحانه وتعالى عام كافرانه أو خصوصا دمكي كافرانه تا زورنا وركي يرولا وركي أو غدي سي شدي قرأ لدي كفر نقلاري پیغمبرانو ته دروغجن وی الله سره مقابله کی نتیجه به دیسی شي چې همیشه به دوی په سنسه مصیبت کې اخته تصیبهم بما صنعوا رسیږي به دوی ته د دوی د کړو د لاسه قارعه مصیبت وخت په وخت به دوی په سنسه مصیبت کې کله به د مسلمانانو په لاسونو باندې قتلولی کیږي کله به د قیدیان جوړولی کیږي کله به په قحطونه راځي كلو بسيلي رزي كلو ببل عذاب رزي كلو ببل هر وقت بسنس عذاب كيري دي كفر دلاس او تحل قريبا من دارهم يا بدا زيلي كده مصيبت نجدي ده دوي دي كورونو تا مطلب داري چه ده دا عذاب بدوي دي سرا گير كي چه ده دوي خوش هده علاقه با طول فراوني سي الله چه ده غيب بلي دو سرا بلي دوي زلون خبرشانش گوره ده مكي خوش هده مکه خو اتم کال کی فتح شوی ده کنه دقیق خواه شد علاقی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فتح کردی کنی فتح کردی دا کازابون این زیلی دو خواه شاکی او پا دوی بیر رد لا او تحلو قریبا من داریم بعض علماوی تحلو که زمیر پیغمبر تراجعه ده یعنی تب دا دوی خواه تنازل شی دا خواه شد علاقی بیرونی سی او پا دوی بند بیر را شی حتى يأتي وعد الله تردي تراش وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد يقينا لا خلاف نكيد وعدي اخبلي تسلي الله پیغمبر لوركي ولقد استهزئ برسل من قبلك او یقینا توغی کڑی شوی دی پا رسولانو پوری مخکستانا سناشنا خبر نده پیغمبر چیدو تا پوری توغی که زلو پیغمبرانو پوریم توغی شوی فا املیتو للذین کفرو نمحلت میورکو آگا کسانو تا چی کافرانو ثم آخذتوهم بیامی ونی ولغوی فکیف کان عقاب نسنگو عذاب زماغوی لرا اللہوی محلت مور کو دے کافرانو تا او بیم راونی و خسن می راونی و حدیث کی راجی پا صحیحینو کیا دا حدیث ان اللہ لیملی للظالم حتی اذا اخذہو لم یفلتو اللہ گو لے ظالم لوگ ورکی او چی راوینی سی کنا نبی سم راونی سی و اللہ دے کافرانو لم محلت ورکی او چی کل نیٹ پوریشی او دا اللہ کم لیکل چا اللہ کری دی چری دوی دا عذاب بدا مقرر وقی آغا وقت چرا شنک بید اللہ دا عذاب ننیشی بچ کرے اوز گور اللہ با دا حق معبود او دا باطل معبود پا منز کی فرق بیانی مشرکانو تا با زورن ورکی چی حق معبود دا چا بندگی چی پا حق کی گی آغا تاو گوری او کم معبودان چی تاسو جل کری دی آغوی تاو گوری أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت أي بس غزات چنی گران دے پہر نفس باندے پاغ عمل چکڑے دے دا سوک دے اللہ دے آغزات چی ہر نفس پا عمل باندے پوہ دے آیا دغا معبودان چی دوی جوڑ کری دی دا گٹونا و دا ونونا او دا خور و دیرو تا ولار لی آیا گوی کی دا صفت شدی حق معبود دا دا گورا دا چا چی بندگی حق بندگی دا دا چا بندگی کول چی حق بندگی دا کم اللہ چی حق دار دا بندگی دی دا اگا اللہ صفت وارا اگا پا ہر نفس منی نگران دی دا ہر نفس پا پٹا و بخکار بندی پوہ دی دا دوی اغدی سی کولش وَجَعَلُوا لِلَّهِ شُرَكَانَ او جوڑ کری دی دوی اللہ لرب رخداران
قل سموهم وهي صفتنا دوي بيان كي. الله أكبر. الله إذا زمان خدوم روشت صفات دي ظالمان بيا هم ما سرا شركان جوڑ کلی دي بهم شرک کرده دي بهم باطل معبودان نولی دي نورتوه ويد دي خپلو معبودان وسا صفات خو بيان كي کنزا زمان الله خود اگه دي چه هر نفس بانده پوه دي پا پتا و پخکار بانده پوه دي ناشنا علم دي زمان دا الله سرا ساسو دي مبوتا بوتان وسا رسدی بياني كي کنزا ساسو دي معبودان وسا رسدی بياني كي أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أي خبر وركويتا سوالا تداغس چني بي جنيا غاب ازمككي أم بظاهر من القول يا بسر سري ويناسر اللويوي ندوي دا خبري أسي سر سري وينا دا حقيقتنا بالكل قلاب قبريتي دلائل وسر نشت دا باسی دوی بخلو بندی دا خبری دی چی دا بود چی دی دا بچی ورکی او آغا بود چی دی رزق ورکی او دی چی دی دیسی کئی او دی دا کئی دی دا که اللہ دا طولی سب دا کلی خبری دی سرسری حقائق نشتی دلائل نشتی پا دی بندی ان ہی الا اسماء سمیتمو و انتم و آباؤکو اللہ دی بوتانو لکو دا نمونم تاسو یقو دی دا استاسو پلار نکونو یقو دی ما انزل اللہ بها من سلطان پا دی بنو اللہ سے دلیل ندر علی گره ده زن نم بوتان جول کردی ده زن نم ولی نمونه خودی دی او بس داقی با بندگی که پراتی اصل وجه داره چی ردوی ده بد عمل دوی تخیسته کرده شویده بل زیینن الذین کفرو مکروم بلکه خیسته کرده شویدی کافرانو تا مکرون ده دوی چلون ده دوی ده چلون او ده باطل کارون داوت خیست کرشیوی دی پس روان دی پس وصدو عن السبیل اول اولی شوی دی دوی دسمی لارینا دق دلاس ومن یطلن اللہ فما له من ناد او اغا سوک چی اللہ گمرا کی نو نشتی اغل رہی سوک لار خودن کے چی اللہ گمرا کی کنا نو سوکو لہی دیج نیشور کو او چی اللہ ہدایت ورکی نسو کی نیشی گمراہ کولے ذکر واللہ نمیشہ دا سوال کیا چی اللہ ہدایت رتو کا او دا گمراہی نمی بچ کا لہم عذاب فی الحیات الدنیا دوی لر عذاب دے پجون دنیا وکی ولعذاب الاخرت اشق او خامق عذاب دا آخرت خودیر سخت دے دنیا کیم عذابونه دی آخرت کی حلوی بیادی سخت عذابونه دی وما لهم من اللہ من واق او نشتی دوی لرد اللہ نی سوک بچ کونکے دا کافران و انجام بیان شو وسلہ دا مومنان و انجام بیانی مثل الجنة التي وعد المتقون صفت داغ جنت چی وعده کریشوی ده ده متقیانو سر ده متقیانو سر چی اللہ ده کم جنت لوز کرده اگر جنت سے صفت ته وورا تجری من تحتی الانہار بیگی بلان دی داگی نولی اکلوها دائم وظلوها میوی داغی با میشی یو سوری داغی داغی میو با میشی داغی میو با همیشی داغی میوی کمی گینا اگر سنگ جلال بلزی کوئی وفاکیہت کثیرہ لا مقطوعت ولا ممنوع دیری میوی دی پا دی جنت کی ابا ختمی گینا پریکی گی بنا او داغی شان سوری دا جنت دی ونو دا مزیدار سوری دا با ممیشی وندخلهم ظلا ظليلا الله بلزكو وقدوك دو سورة تبو من دي ورننا باس الله إذا نعمتنا من تناسبك تلك عقب الذين اتقوا دا أنجام دا متقيان دي وعقب الكافرين النار
او انجام د کافران ور دی. والذین آتیناهم الكتاب او اغا کسان چی ورکڑ دی منگا گوی تا کتاب. سوکتی مراد دی کتاب چا تا ورکڑ شو؟ یهود و نصارا. يفرحون بما أنزل إليك خوشاليكي باغ سچي نازل كريشوه دي تاتا. بعض أهل الكتاب خوشاليكي بدي قرآن بند إيمان روڑه دي كن. طول أهل الكتاب خيوشان ندي كن. سورة العمران كالله سوي ليسو سوا طول يوشان خوني دي. نو بعض أهل الكتاب بدي قرآن نازل دو بنسي دي خوشحاله شوی دی ایمانی را وڑه زکی چا اگوی تا پتو چیره دی قرآن تذکیره خوز اونگ با دی کتاب کی شوی دی دی پیغمبر تذکیره خوش شوی دی. ومن الاحزاب من ينکر بعض او باز در دلو ناغ سوک دی چی انکار که دی بازی سی دی قرآن نو بازی هود نصاره نمانی بازو منلی دی دی قرآن پا نازیر دو سر خوشحاله شوی دی او بازو انکار کرده. بعضی سی ده قرآن نده منلی خب کمه منلی ده چی کم روی ده خواهشات و سر برابر ده آقای سی منلی ده او نور پر خوده ده. اللہ پیغمبر تاوی چی ردوی ده موقف چی خکارشو نتم خصفا اعلانو کا. قل انما امرتو ان اعبد الله او آیا یقینا حکم کرده شویده ماتا چی بندگیو کم دا اللہ ولا اشرک بی او شرک ونکم دا غسر الیه ادعو و الیه مآب خاص غت را بلم خلق او خاص غت ورگرزی دل دی زمان. وز در قرآن کریم باز فضائل بذکر کئی او سوک چی دا غی نمخڑی اگوی لدم کی. وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ حُكْمًا عَرَبِيًّا او دغسي نازل کرده منگ دا قرآن فیصلا پا عربی جبكي. قرآن دا فیصلو کتاب دا احکام پا کی دی دا اللہ اوامر پا کی دی نواحی پا کی دی پا عربی واضح جبكي اللہ را لگره دی. ولئن اتبعت اهواءهم او كتاتا بداري وكرا دخوايشات ددوي بعدما جاءك من العلم ورستو داغين شيراغي تاتا علم. يا پیغمبر كتاتا دوي بخوايشات وبسروان شويس ورستو دا علم درات لونا ما لك من الله من ولي ولا واق نبيت على رد الله نسوك دوست ونبج كونك. خب پیغمبر دي سكار كولا شي جرتا نشي كولا نبيا مقصد دي كسا دي اصل كي منت يرى را كولا دي چه كم سلي سر علمي و بخوايشات و بسرواني كنا لالله ده عذاب نبي سوك بچنك ده نسيت خصوصا علماء تده چه علم ورسرائی او دے بیام یا بخپلو خواہشاتو بسی روانی او یا دے عوامو بخواہشاتو بسی روانی ایلے کہ تولی قرآن و حدیث نبینے نانو دا خلق دا خلق نکو خی دا خبر ہوئی خانو دا خلق بسوئی او دا خلق دیسی او دا خلق دغسی او دا خلق کتا او دا خلق برا سوچے دینی پر خود دے او روس دینی چه علم متراغے او دا خلقو بخواہشاتو بسی روان دے و دیکی چه قرآن نمخ واری ده حدیثون نمخ واری او بخوایشاتو بسی روان شی. بله ده چه بعضو مشرکانو با ده خبر کوله ده پیغمبر ببارکی که وی کچر ده محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اشتیا پیغمبر وی نو ده با وعده نکوله ده با بچی نوی ده با صرف ده دعوت با کارونو کیلی گیا وی اللہ پی رد کئی چی مخکم دیر پیغمبران را گری دا ہوئی خم بیانی وی دا ہوئی ودونو بچیو نو سنگ اعتراض تاسو کوئی پا دا باندی اولی چی یو سڑی وعدی جو دیر پیغمبری کار نیشی کولے یو سڑی بچی نو دیر پیغمبر نیشی کہہ دے. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ
او یقینا لیگلی دی من رسولان مخکستانا وجعلنا لهم ازواجا وذریه او گرزولیو منگا غوی لر خزی و بچی دا غویم خزی وی دا غویم بچی وی دا نن سبب داری بازو دا سوچ دی کچر تا علیم وی نکنه او مثال که خزی دیری یا بچی دیری یا دنیاوی نعمتونه ولی اللہ پرا خور کرد وی که دی حق پرس علیم وی کنه نو دی بدقشن کنگال گرزی دی دبا وعده نکو ده تصوف ولا قیوم ازب ده تصوف ولا دوی من وعده نکو دبا وعده نکو دبا بچی نه خد دی بخپل هر سب کئی هر سدی کئی جائز جی خوچی کم دا اللہ دین بینی بس دا دیو ذہن جوڑ شوئے دے دا بازو خلقو ذہن دا دے چی سوک اللہ والی دلب اللہ دنیا دے را پرا خور کئی دا مکی مشرکانو بدا قسم اعتراضات کول زمان دی خلقو کی دا دیرو دی مسلمانوں کی دیرو دیسی ذہن شتی چی کم اللہ والی نو آگا بسی او غریبی یو سخان تکی رومیال بے پو گپرو تی او عمر لبا چاندی کی کتب زی و بر بزی پا بد حال بے او دا جید حق پرس آلی مجھے گوری نوی زمان دا پاکستان علماء تا حق پرس تی کنوی دا دیزی دا خوی طول درباری مولی آنچی ولی لکی درباری دی تو دوی دی گاڑو تو گورا تو دوی دی کپڑو تو گورا تو دوی دی دا خوشبو چی دوی لگو خد دا دلیل لے دی چرا سڑے باطل پرس تا بلکہ پا دی خوشحالی دی پکر دی چی سڑے اللہ والا دے واللہ والا نعمتو ندی رو رکی دی پاک سڑی دی نعمت ندی پیرزو چاکتا تا اللہ دین بیانی پاک سڑی دی نعمت ندی پیرزو چستا دا پاردہ خوخی چی تا جنت تلڑ شی و دا جہنم نبچ شی مو خواہی چی یا اللہ دا نعمتو ندی خپل خاصو بندگانو بانی سم رو رو یا اللہ خوشحالی گو پا دی باندی وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ أَن يَأْتِيَ بِآيَةٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ او نشی کے دے یو رسول لرا چراوڑی یو معجز مگر بحکم دا اللہ سرا ارو رس بدا کوئی نئی مطالبہ کتب پیغمبر دوکا کتب پیغمبر دوکا اللہ ویدہ سر پیغمبر پلاس کے خودری چی دے بنا خیرہ ہوڑی پیغمبر چی سا خبر کئی سا کار کئی پا حکم دا اللہ کئی او یو معجزہ چی راک کار کئی گی دا پیغمبر پا لاس باندی او دام دا چا پا اجازت سرا اللہ پا اجازت سرا پیغمبر پا خپل لاس کی کم زکی دیسا لِكُلِّ أَجَلٍ كِتَابٍ هر نیٹی لر لکل دی يَمْحُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ وَيُثْبِتْ ورانی اللہ آگا سچیو گواڑی او باقی پریدی سچیو گواڑی در اللہ مرزی دی نو دیکھ دینا دیر خبری راری یو دا پا دیکھ رد دی چی بازو اہل کتابو دا خبرو کڑی چی دا سنگ زمانگ کتابو نا منسوخ شو زمانگ دین منسوخ شو اوز دا قرآن را گا جوابو شو چی بیدا خود اللہ مرزی دی چی سا منسوخ کئی و سا منسوخ کئی چا دا اعتراضو کچی پخانو پیغمبرانو سر خوڑیری معجزی مڑی برا جوندی کول دا امسان بے مار جوڑی دو مڑو سر بے خبری کولی نو جوابو شو چی دقا معجزاتو خود پخا زمانی سر تعلقو ورستو زمانے کیا اللہ غلر اکڑے قرآن اس معجزے کو نوری معجزی راک کارک دوشان دی که بل مطلب دا دے چی تقدیر پا دو قسمی تقدیر پا سو قسمی پا دو یو آغا تقدیر چی آغا چرت نبدلی گی ایک خطب دلی نرازی جویم تولی کی گی تقدیر دا محو و اثبات او باز علماء توی تقدیر معلق آغا تقدیر چی خبری پوری ترلی شوی آغا بدلی گی سنگا لکا اللہ پا تقدیر کی لکری چی دی پلانی عمر او یا کالا دے سو کالا او یا او کدل والدین و دعاگانی او گوختی نو دا عمر بردشی اتیا کالا کچت دعاگانی ولی او گوختی نو اتیا کالا بجی دا او یا نسو شو اتیا شو نو دا اللہ مرزی لی جی سورانی
فتقدير كي او سبك لكي. وعنده ام الكتاب او دا غسر اصل كتاب دي شبايك دا طول تقدير لك لي شوي دي. واما نرينك بعض الذين نعدهم او كتري اوخاي ومنغتا تبازا غازاب شي منغي وعدك وددوي سرا او نتوفينك يا وفاتك تالرا فإنما عليك البلاغ نيقينا بتابا ندير سولدي وعلينا الحساب أو بمنك باندي ساب كتاب كولدي ما ندادا چه اي پیغمبرا كديشي آغا عذابونا چه زي لوز كوم دا دوی سرا دي مشرکانو سرا كديشي اي پیغمبرا استا پا جون كراشي تيويني او کیدیشی تا دی دنیا نلر شا و روست راشی خوستا دی سر کار نیشتی ستا کار دی سر دی چی تبا سکی تبا تبلیغ که تبا دعوت که تر دی سر کار سات منی نی منی اعتراضات کئی تا تنگی تا لازیت تر کئی مؤمنان تنگی گڑی وڑی وی دی هر سی صاحب کتاب اس رسول کئی آغا با اللہ کئی وس بیا اللہ دا خلقو پا ایمان نرولو باندی رتنا ورکی چی توی دی اللہ دا عذاب نویلی گی دا کم چی ایمان نرولی اولم یرو اننا نأتی الارض ننقصها من اطرافیا آیا دوی نگوری چی بیشک منگر ازوز مکتا کمو دا زمک دا اطرافنا زمک اللہ سن کمی دا اطرافنا دیو تفسیر دادی منگ مخی بین کڑے ہو چی اللہ دا کافران دیتا نگوری چی اللہ دا زمک پا دوی را تنگی دی ندوی نیری نو زمک را تنگول سنگ دی اطرافونا یعنی ہر طرف تا علاقی چا فتح کڑی مسلمانانو ندوی نیری دیتا زمک را تنگی دوی دویم تفسیر دادی دا علماء و مرگ دا زمکی کمیده او دا زمکی اطراف کمیده دا علماء و مرگ ده ذکر چی دا قیامت در نجدی که دو یونه خدا دا چی علماء بسی چی ختم بش نی چی علمایی دا دنیا باقی پاتی دا او چی علماء ختم شو نو دا دنیا چی کم جون ده او کم وقت ده اغم پا ختمی دو شو والله يحكم لا معقب لحكمه او الله فيسلك نشتي ورستو كون كيد فيسلي داغا وهو سريع الحساب او غلا زر حساب كون كيد الله سبحانه چه مخكم ديرو كافرانو ده پیغمبر خلاف سازشونه کردی والله غطول تبا کرو وقد مكر الذين من قبلهم او يقينا مكرون كريوا كسانو جمخ كود دوينا فلله المكر جميعا ندلا في اختيار كدي مكرون داغوي طول اغا مكرون وليس فايده ورنكرا اغا تشلون وليس فايده ورنكرا اغا طول تباش يعلم ما تكسب كل نفس پویگی اللہ پاغ سچی کئی ہر نفس وسیعلم الكفار لمن عقب الدار او زرد چی پوہ بشی کافران چی دا چاد پار دے انجام دا کور آخرنی دوی تو پتوی لئی چی جنت دا چاد پار دے جہنم دا چاد پار دے کافرانو بداوی پیغمبر تاوی تد اللہ رسول نے نو اللہ پیغمبر تاوی چی تو تو ہے چی زمان استاس و پمنس کی گواہ چی دے گا اللہ دے کہ زب پیغمبر نوے نو اللہ ولی گواہی کی زمان پا پیغمبر ہی بانتی اللہ دیسی گواہی کی چی یو قرآن کی ایتون را لگی چی دا پیغمبر دا گواہی دا اللہ دے درشان اللہ وقت پا وقت دے پیغمبر مرستا کی نو کچھتا دا پیغمبر حق پیغمبر نوے نو بیا با اللہ مرستا کولے بینے کولا کر ويقول الذين كفروا لست مرسلا او يغكسان چي كفر كرده نيت رسول قلت ورتوايا
كفى بالله شهيدا بيني وبينكم كافي دي الله قوى فمن زماو فمن استاسكي ومن عنده علم الكتاب اغا سوك چه دا اغا سر پوها دا كتاب دا وچا سر چه پوها دا كتاب دا دام گواهان دي زما پنو بود من پوها دا كتاب سوك دي يهود و نصارا اغو سر پوها دا كتاب وکنه اسماني كتابون من پوها الله پیغمبر تو چه تدو تو وای چه دا خلقونا تا پوسو کیزا چه زا پیغمبر یما وکنه اما زما تذکره دوی با كتابونو کراگلی دا وکنه در آگل ادی سر دا صورتو مختتام تورسیدو دا درسو مختتام تورسیدو انشاءاللہ پر روان درس کے با دا صورت ابراہیم نشورو کو اللہ دی منگ پوو کی پا قرآن باندی و اللہ سبحانه وتعالی دی منگل توفیق را کی پا قرآن باندی عمل کولو او اللہ دی قرآن دلسا زمان جلونو تا اتمنان و سکون ورسی هذا والله اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.